د کندهار په صنعتي پارک کې ورلګېدنې 3.5 میلیونه افغانۍ زیان اړولی دی. د کندهار د امنیه قومندانۍ ویاند وایي ورلګېدنه د پایپ جوړولو په یوه کارخونه کې د برېښنا د شارټۍ له امله رامنځته شوې چې په خبره د اطفایې کارکوونکو له لوري پر وخت مهار سو. د هواپېژندنې ادارې د هېواد په 5 ولایتونو کې د تالندې اورښت او سیلابونو راوتلو اټکل کړی دی. د یادې ادارې د خبرپاڼې له مخې نن په بدخشان، تخار، بغلان، کندوز او سمنګان ولایتونو کې اټکل شوی. خبرپاڼه کې ویل شوي چې د یادو ولایتونو په بېلابېلو سیمو کې به د اورښت کچه له 15 تر 25 ملي مترو پورې وي. د کندهار په ډنډ ولسوالۍ کې د قطر سرې میاشتې په مالي همکاري د 243,000 امریکایي ډالرو په ارزښت یو روغتون د جوړولو چارې پیل شوې. د قطر د سرې میاشتې عمومي مسؤل وایي چې د سرپرست حکومت په راتلو سره د امنیت د ټینګښت ترڅنګ بېلابېلو اساسي برخو کې اړین پروګرامونه هم پلي شوي. د ننګرهار کانال ریاست پر ځمکه له 100 زیات شنې خونې جوړې شوې چې د تخمونو د تولید ترڅنګ ترې هره ورځ بازار ته بېلابېل تازه سبزیجات صادریږي. د کانال ریاست مسؤلین وایي چې د یادو شنو خونو له لارې سلګونو کسانو ته د کار روزګار زمینه برابره کړې ده. د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت مسلکي مرستیال او د بهرنیو او داخلي موسسو ترمنځ د 1,90,000 امریکایي ډالرو په ارزښت 8 هوکړه لیکونه لاسلیک شول. د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت ویاند وایي چې د یادو هوکړه لیکونو پر بنسټ به په یو شمېر ولایتونو کې د سرپناه جوړولو، د سرپناهو په سیمو کې د ماینونو پاکول، د نغدي مرستو ویش او یو شمېر روغتیایي چوپړتیاو باندې یادې پیسې ولګول شي.